الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد دا استخاره مبارکی ډیر خلک پښتنه کوي نو زه غواړم چې د استخاره مبارکی یو دوه خبرې درته وکم استخاره مبارکی ډیر خلک په خبروم دي مګر چې سوالونه ما ته راځي دا هغه معلومی چې ډیر خلک په صحیح طریقه د استخاره او معلومات نه لري اوله خبره دا ده استخاره معنا چې شته یعنی د الله تعالی څخه خیر طلب کول استخاره معنا د الله تعالی څخه خیر طلب کول یو خدا خبره ده دوهمه خبره دا ده چې د خلکو په ذهنو کې دا دي چې ته استخاره وکړې بده سه خوب به درته راځي که چې د واده استخاره کړې وه در معلوم به سي چې واده دی مټر دی ګلان دی او که د بزنس ته یو دکان دغه چې استخاره چې کړې وه ته ولاړې دکان چې خلاص کړي الله ته ودرېدلې دا شیان هېڅ په استخاره کې نظر راغلي دا شیان نظر راغلي خوب هم ضروري دی چې ته بده سه البته بهتر دی چې شا او داس تازه کړه دواره کاته نه پل وکړه دواره کاته نه پل نیت چې څنګه دی دواره کاته نه پل د استخاره دغه ته نیت وکړه چې دا نیت چې وکړي د هغه بعد دواره کاته نه پل وکړه دواره کاته نه پل چې وکړه دعا ده اللهم انی استخیرک بعلمک اجر پای هغه دعا ده اکثر او تاسو ته معلوم ده نن سبا پر انټرنیټ باندې هغه دعا موجوده ډیره اسانه ده نو اوس ان هذا الامر چې په دعا کې دا ځای راځي پر هغه ځای باندې ته خپل چورت وا چې په دا کار کې می خیر دی په دې اول راځي نو په دې کار کې می خیر دی یا دا هغه لفظ بیا راځي ان هذا الامر په دې کار کې می خیر دی شر دی خدای ما دې وسات نو پر هغه ځای باندې خپل دا کار چورت وا نو چې دا استخاره جو وکړل اوس نو بهشتي زه ورکوم دا مثلا لیکلی ده مفتي تقي عثماني صاحب دا مثلا ښه تفصیلي بیان کړی ده د استخاره ده هغه دغه ده چې تا استخاره وکړله دوه رکعت نه په جو وکړله به د سولې سهار چې تر اخې نه سولې ارې خوا ته چې زړه زور سو هغه د اسمان صد الله د طرف څخه اشاره ده چې هغه کار ته وکړه ارې خوا ته چې زړه زور سو وایي دا یو خدا خبره ده اوس نو بعضی وخت په استخاره کې په یپلا په دوه پلا په درې پلا د زړه یوې خوا ته نه کیږي نو هغه علما کرام وایي وایي یو دوه درې در پرله پسې اوه ورځې وکړه در اوه ورځې بعد بالا استخاره مه کوه د زړه فیصله وکړه خدای دې وکړي چې اوه ورځې بعد هم ستا زړه یوې خوا ته نه وي ته به الله فیصله وکړه او د هغه فیصله بعد هر کار چې تا وکي او هر شی چې پیړ سوله ول په هغه کې خیر دی بس خدای دې وکړي چې ظاهرا تا د معلومی لري چې ما کار وکي او خسر چې پای حساب سو په هغه کې څه کې من کړو ولې تا استخاره وکړل او ما د استخاره معنا در وښول چې د الله سره خیر وشتل نو دا خبره مې د استخاره ډیر خلک سوالونه کوي په هغه باره کې مې د ټویل چې په دې کې کنفیوژن ډېر دی چې دا نو ما داسې وکړل اوس نو ما ملا صاحب داسې خوب ولیدې نو ما داسې وکړل خوب هیڅ ضروري نه دی بیا په نن زمانه کې نظم راغه طهارت لرو نه هغه تقوا لرو خوب خو څوره کمی خیالات هغه خوب راسي شیطان دا هغه خوب راس و درېم خوب استقریا بلا اسحار اغستا مگر هغه ډېر لږ دی چې ښه خوب تا ته راسي تا ته اشاره وسی کنی هر خوا ته چې زړه زور سو یو بل شی درته وایم هغه ډیر مهم دی دا وزه در توایم شو چې په یاد نیسو چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه وای ما ندی ما من استخار الخالق و هر چا چې الله تعالی سره استخاره کړی ده په عمر پښیمانی نه ده کړی او دوام کاج ول چې شو کې وشاور المخلوقین د خلکو سره مشوره جوړ وکي دا سنور کې چې مشران ورته مې کو دا کا یا ما استخاره کړې ده او نن سبا خورا اسانه جواب چې څوک یو ځای انجنیر غواړي خصوصا انجنیر غواړي چې ما دې ورته غواړي چې دا کار نه کړي موږ استخاره وکړل په هغه کې نه را وختل بخښنه غواړم السلام علیکم هغه ته جواب ورکړ هغه بل دوه هم څور سره وکړي چې ولا مشوره استخاره کړې نه را وته نو موږ څه جوړتای دا نن سبا خر و خورا اسانه یو دغه جواب اخلاقا جواب ورکي سیدی په استخاره کې نه راوتل مګر دغه دوه هم شی دی وای و شاور المخلوقین
وای د خلکو سره مشوره هم کوه استخاره هم کوه مګر د شو خلکو سره هغه خلک چې اکسپیرینس لري په دغه لار کې تجربه لري د هغو سره مشوره هم کوه ولې چې الله سبحانه وتعالی په قرآن مجید کې دا خبره چې زه کوم دی وایي امام ابن تیمیه رحمت الله علیه وایي خدای تعالی په قرآن مجید کې ویلي وشاورهم فی الامر فاذا عزمت فتوکل علی الله وای په هر کار کې مشوره کوه د خلکو سره او استخاره کوه نو دا خبره نه کې ورجیس ولې ما اصلي در شوی د استخاره طریقه او دوهم د امام ابن تیمیه خبره چې استخاره وکړه د خلکو سره مشوره وکړه دغه دواړه کار کوه ان شاء الله خدای تعالی به خیر در پیش کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.